السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید کو ما چٹول کتون کے با خیریت سرائی اور اللہ تعالی دی تاسو ٹول خوشحال ساتی دوستانو چا چی د احساس پروگرام دا پارا خپل نمبر پا میسج کی لے گلے بھی او حقوی تا واپس پا میسج کی راغلی بھی چی تاسو خپل متعلقہ ذل انتظامی سرا رابطہ ہو گئی نردی مسئلی حل راو تیرے بالکل د ذل انتظامیه سره د رابطې کولو څه ضرورت نشته ری تاسو خپل شناختی کارت نمبر د انټرنیټ په ذریعہ سره درج کولای شي او خپل رجسٹریشن کولای شي هغه څنګه هغه داسې چې احساس والا خپل یو ویب سایټ بلاو کړی دی ehsaas.nadra.gov.pk کې د دې مکمل طریقه تاسو ته خیمه چې څنګه به اپلای کوو او په اخر کې زمونږ نه څه سوالونه کوي د دې نمخ کې کچا زما چینل نوی سبسکرایب کړي نو مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ نو تاسو د ذل انتظامی سره د تلو زحمت مه کوئ بلکې خپل یار دوست یا په خپل موبایل کې نیټ آن کړئ او خپل براوزر ته لاړ شئ او په خپل براوزر کې به تاسو دلته ولیکئ دا زما سره براوزر دی زبا یا دیجا کی اولیکم یا با دی پاس سر کی دل دبا زگولیکم ایچ دل دبا زگولیکم ایچ ٹی ٹی پی ڈبل کالون پاور سلیش احساس ehsaas.nadra.gov.pk forward slash ehsaas forward slash that was the intercom زما سره با ډایرک احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کولاو شي دا ټول په اردو کې لیکل شوی دی په انګلیش کې هم نه دی زمونږ د پښتون رور دپاره بالکل اسانتیا لپاره په اردو کې لیکل شوی دی ځکه چې اردو زمونږ قومي زبان دی هر پاکستانی په دې زبان باندې پوهیږي ویلی هم شي او پوهیږي به هم که مونږ وګورو سره یوه دا بټنز ده یو دا بټنز ده په دې ځای کې به مونږ لاندې کوډ لیږو او په دې ځای کې به خپل شناختی کارت نمبر په دې اولنۍ کې به مونږ خپل شناختی کارت نمبر درج کړو او په دې ځان کې به دا کوډ ولیکو مونږ سره دا کوډ راکړی دی دا زمونږ سره کوډ دی دا کوډ به زمونږ نه په دې ځای کې بیا غواړي کله چې شناختی کارت نمبر درج کړو دا کوډ به مونږ په دې ځای کې ورکوو مونږ به دغلته خپل شناختی کارت نمبر ولیکو دې ځکه کې مونږ کوډ ور واچو مونږ بیا په دې تصدیق باندې کلیک وکړو زمونږ سره به داسې پیج بیا کولاو شي اهلیت کې تصدیق آپ برائے مہربانی احساس ایمرجنسی کیس پروگرام میں اپنے اندراج کے لیے اپنی بنیادی معلومات یہاں پر فراہم کریں احساس ایمرجنسی کیس پروگرام کے لیے درخواست دا به زما سره شناختی کارت نمبر راشي دې کې به خپل موبایل نمبر مونږ ور واچو دې ځای کې به مونږ ته ووایو چې موبایل اپریټر یا زه کوم نیټورک استعمالوم د یو فون دی ټیلینار دی اوریج دی زونګ دی موبیلینګ دی کومه یو دی زه موبیلینګ استعمالوم زه به دې ځای کې خپل موبیلینګ نمبر واچوم جیز نمبر موبیلنگ کم چرے جیز پدیزے کی بزا بیا دا چکم دے دا بیا زمانہ تصویر میں دیا گیا کوڈ زمانہ بیا دا کوڈ غوڑی دا کم کوڈ چرے زمانہ زمانہ دا کوڈ غوڑی پدیزے کی دو پدیزے کی
دا کوڈ ولیکم ای وی کے زو بیا په تصدیق باندې کلک وکم برائے کرم احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے لیے درخواست برائے کرم یقینی بنائے کہ آپ کی تمام ذاتی تفصیلات درست ہے اور آپ نے کوئی معلومات پوشیدہ نہیں ہری کی ہے اگر فراہم کردہ معلومات غلط ثابت ہوئی تو آپ کے خلاف قانونی کاروائی ہو سکتی ہے کچاب کی دروغ زان ولیکل نو داغی بیا قانونی کاروائی کی گی اور داغی خلاف باغی دا بیا سزا ملے گی دے کے زمون کارڈ نمبر راگے دا زمون موبائل نمبر راگے دا زمون نیم راگے فدی دے کے بمنگ راشو دا دے چکم دے فدی کے بمنگ خپلا پیشا دے زبانے بمنگ کلک کو دا چې زما سره کوم ځای دی په دې به زه کلیک وکړم په دې کې به زما سره پیشه راشي زه کلرک یمه مالی یمه بیکار یمه نانبایی خاکرو باورچی کاریګر نرس ډاکیا دکاندار ډېر شی پیشې دي پکې زمونږ کوم هم پیشه وي هغه به مونږه سلیکټ کړو هغې باندې به مونږه کلیک وکړو که پیشه زمونږه په دې کې یو هم نه وي موږ بیا په دیګر باندې کلیک وکړو دیګر باندې ما کلیک وکړو بیا زما سره دا یو خانه ده دې خانه کې دا کوم سور ځای چې راغی دې کې دا خانه چې ده دې خانه باندې به بیا زه کلیک وکړم مې تصدیق کرتی ہو کہ میرا تعلق ایک غریب خاندان سے ہے اور میں معاشی اور مالی طور پر اس کو کرونا وبائی بیماری سے متاثر ہو میرے خاندان کا کوئی فرد بی آئی ایس پی کی طرف سے مالی امداد نہیں لے رہا ہے برائے مہربانی مجھے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام سے مالی مدد فراہم کی جائے بیا بزدہ درخواست پدی جامع بانے بزو کلک حکما بیا بزما سردا پیج راشی احساس ایمرجنسی کیش پروگرام میں اندراج کے لیے اپنی ذاتی معلومات فراہم کرنے کا شکریہ آپ کی ذاتی تفصیلات کی تصدیق کے بعد آپ کو اس پروگرام کا حصہ بنایا جائے گا آپ کچھ دن بعد 2171 پر ایس ایم ایس بھیج کر اپنے اندراج کی جانچ بھی کر سکتے ہیں بیاض درست 2171 بانے پر ایس ایم ایس ہم قولیشم دخبل اندراج جانچ پڑتال ویز قولیشم بیا دوبارہ بل چارا پارا تصدیق کم زب واپس بدے باندھی کلیک وکم زب واپس خپل پیج تلاشم د بل چارا پارا زبیا تصدیق کولې شم دا د هغه کتونکو لپاره دا چې کوم کسانو ته ایس ایم ایس راغلی وي چې تاسو د خپل ضلع انتظامیه سره رابطه وکړئ نو هغه کسانو لپاره اسانتیا راغلې ده په انټرنیټ په ذریعه سره خپل رجسټریشن او فارم فل کولی شئ که زمونږ دا ویډیو د چا هم خوښ وي نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې نورو خلکو ته هم ورسیږي چې هغې په اسانه سره د ضلع انتظامیه د تلو نه بچی او پخپل پخپل گاونڈ کی یا پخپل موبائل یا خپل گاونڈی لا دا رجسٹریشن وکي او هغه د تکلیف نه بچ کی نو مهرباني وکي زمونږ چینل سبسکرایب کړي او په خوا کې وسره د غنټي نشان کلک کړي احساس پروگرام دا لینک تاسو لاندې په ډسکرپشن کې کتلی شئ کتلو یو جهان مننه موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان